اسحاق ډار امیر خان متأكيده ده پاکستان د سفر بلنه ورکړه. سلام ستړي مشای پام وکړی د یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ده. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر اسحاق ډار د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متأكيده اسلام آباد ته د سفر بلنه ورکړه. د پاکستان د بهرنۍ چارو وزارت وایي چې ښاغلی ډار امیر خان متکی ته په ټلیفوني خبرو کې دا هم ویلي چې په مناسب وخت کې به کابل ته د تګ پلان لري. د پاکستان د بهرنۍ چارو وزارت وایي چې د چهارشنبې په ورځ امیر خان متکی له اسحاق ډار سره په ټلیفوني اړیکه کې د بهرنۍ چارو د وزارت په څوکۍ د ټاکل کېدو مبارکي هم ورکړې ده. له هغه وخت راهیسې چې اسلامي امارت په 1400 کال کې افغانستان کې وقته ورسېد، اسلام آباد څو ځلې د اسلامي امارت چارواکو قربتوب کړی دی. پاکستاني چارواکي هم څو ځلې کابل ته تللي چې پر بېلابېلو مسایلو خبرې وکړي. که څه هم اسلام آباد په رسمي ډول اسلامي امارت په رسمیت نه پېژني، خو دا اسلامی امارت سره غیر رسمی اړیکې د نورو هیوادونو په څیر پللې دي. په دې وروستیو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې هم ترنګلې شوې دي، ځکه چې اکثره لوړپوړي پاکستاني چارواکي د اورپکو ډلو په ځانګړې توګه د تحریک طالبان پاکستان د بریدونو د زیاتوالي پراپر اسلامی امارت اچوي. اسلام آباد په وار وار د افغانستان اسلامي امارت غوښتي چې یاغیان د پرې نږدي چې د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد وکاروي، خو د اسلام آباد د نیوکو په ځواب کې د افغانستان اسلامي امارت هر وخت ویلي چې پاکستان غواړي د امنیت په برخه کې د خپلې ناکامۍ پراپر کابل واچوي.